بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسیږي او زل بیا هم تاسو قدر من لیدونکو ته هیله مندم تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او د روغتیا جامې پر خپل تنو باندې ولرئ. زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ نن بیا هم د یوې تابع مشتق وایو. زده کوونکو تاسو په تیر مبحث کې تغییرات متوسط او ورسره مشتقات درس ولوستو، هیله مندم هغه مباحث تاسو په ډیر دقت سره ویډیو لیدلې وي او یا څه مو زده کړي وي. نن بیا هم زده کوونکو مشتق مبحث ته خو نن به د یوې تابع مشتق ولولو. موږ کولی شو د یوې تابع مشتق څنګه په لاس راوړو او موږ څنګه کولی شو د یوې تابع مشتق ښکاره کړو. د نهې کې زده کوونکو راځئ دغه مبحث بیا هم عنوان وایي د یوې تابع مشتق. دغه مبحث تاسو د خپلو کتابونو په اووه څلوېښتمه او اته څلوېښتمه پاڼه کې وګورئ او همدې ترتیب باندې زده کوونکو وروسته دین چې تاسو دغه ویډیو ګورئ په منظم ډول باندې پس تاسو دغه مبحث زده شي. د تابع او د متحول د بدلون د لیمټ نسبت ته کله چې متحول ته زائد صفر ته تقرب وکړي د تابع مشتق بلل کیږي، چې دغه ناحیه په څه شي باندې چې ښودل کیږي زده کوونکو لیمټ چې دلتا وای پر دلتا ایکس کله چې دلتا ایکس تقرب وکړي، یا وای زده کوونکو چې هغه په اف زبر د ایکس، یعنی زده کوونکو د همدې تابع مشتق تاسو کولی شئ کله چې دلتا وای پر دلتا ایکس ته زائد وکړي دلتا ایکس تقرب وکړي صفر ته، یا دلتا وای پر دلتا ایکس، یا هم دی، یعنی زده کوونکو ډیرایوټیو یعنی مشتق اف ایکس تابع نظر ایکس ته، یا هم په وای زبر یا هم اف زبر د ایکس باندې موږ کولی شو دغه مشتق ښکاره کړو. د څه شي موږ کولی شو په دغه ټولو سمبولونو چې دې نهې کې مساوي قرار ورکول شوي دي د یوې تابع مشتق محاسبه کړو. نو زده کوونکو موږ کولی شو په دې باندې ټول دغه سمبولونه دې نهې کې یادول چې وشوه د تابع مشتق ښکاره کړو. زده کوونکو موږ به څنګه دلتا وای پر دلتا ایکس لاسته راوړو؟ په دې نهې کې زه تاسو ته مثال کاروم او سره د دې چې ثبوت کاروم زده کوونکو تاسو ته به مثال یې هم کار کړم. وایه که چېرته موږ تابع ولرو چې وای مساوي وي په اف ایکس تابع، تاسو پوهیږئ زده کوونکو چې عیناً دواړه یو مفهوم یې راکوي. ښایي وایه که چېرته وای د دلتا وای په اندازه باندې وای ته زائد وکړي او دې نهې کې اف ایکس تابع د دلتا ایکس په اندازه باندې ته زائد وکړي، یعنې اف ایکس مثبت دلتا ایکس په اندازه باندې ته زائد وکړي، موږ وایو دې نهې کې زده کوونکو دلتا وای د لاسته راوړلو لپاره وایو چې اف ایکس مثبت دلتا ایکس په همدې ترتیب باندې دغه مثبت وای دې طرف ته مساوات راوړم منفي وای کیږي. زده کوونکو ښایي زه داسې وایم چې دلتا وای په خپله مساوي اف ایکس مثبت دلتا ایکس هم په خپله دغه منفي وای منفي په خپله لیکم، خو د وای پر ځای تابع لیکم منفي اف ایکس موږ خپل تابع لیکو. زده کوونکو په دې نهې کې ما څه شی دلتا وای راوړی دی پلاس چې اف ایکس مثبت دلتا ایکس منفي اف ایکس شو، اطراف غواړم تقسیم د دلتا ایکس کم، دلتا ایکس تقسیم یې کومه تر څو ماته ته زائد د تابع پلاس راشي. دلتا ایکس د ځای کې هم دلتا ایکس، تاسو کولی شئ مخرجونه جدا هم کړئ او په یو ځای ډول باندې هم ولیکئ. ښایي دې نهې کې موږ څه شی چې لاسته راوړ دلتا وای پر دلتا ایکس د تابع تزاید ده، او موږ چې وای په څومره اندازه تزاید کوي اف ایکس تابع په څومره اندازه باندې تزاید کوي، او بالاخره نهایي رابطه دې نهې کې دلتا وای پر دلتا ایکس مساوي شوه په اف ایکس مثبت دلتا ایکس منفي اف ایکس پر زده کوونکو دلتا ایکس. دغه رابطه زده کوونکو تاسو په یاد ونیسئ. اوس به په دې رابطې کې مثالونه لرو، خو دې نهې کې لیمټ چې دلتا ایکس تقرب کوي صفر ته دلتا وای پر دلتا ایکس د تابع تزاید د تابع مشتق ده، یا دی وای پر دی ایکس، یا دی اف ایکس پر دی ایکس، یعنی د تابع اف ایکس تابع مشتق اخلي ډیرایوټیو دی اف د اف ایکس تابع نظر ایکس ته، د اف ایکس تابع مشتق اخلي نظر ایکس ته، یا هم زده کوونکو په وای زبر باندې د تابع مشتق ښکاره کوو، یا هم اف زبر د ایکس هم همدا مفهوم یې راکوي. د لومړني مثال په لور باندې زده کوونکو سوال حلو بیا هم زموږ ملتیا وکړئ. مثال یې درکړئ. لومړنی مثال د کتاب ده اف ایکس مساوي په دوه ایکس، وایي د دې تابع مشتق تاسو په لاس راوړئ. مشتق زده کوونکو په لاس راوړو، خو په کومه طریقه؟ زده کوونکو هماغه طریقه چې ما دې نهې کې تاسو ته ثبوت کړه، دلتا وای پر دلتا ایکس ما یو رابطه لاسته راوړه، مثال په رابطه کې حلومه
او تاسو زموږ ملتیا بیا هم وکړئ. موږ فرمول درلود زده کوونکو چې اف زبر د اکس مساوي کیږي اف زبر د اکس، یا هم زده کوونکو چې لیمټ دلتا اکس تقرب کوي صفر ته دی واي پر دی اکس مساوي کیده اف اکس مثبت دلتا اکس منفی اف اکس پر څه شی دلتا اکس. دې نه هکې زده کوونکو اف زبر د اکس زده کوونکو، یا هم لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي په دې نه هکې صفر په لور باندې، و زه دې نه هکې قیمتونه وزه کوم دوه په خپله د اکس پر ځای باندې اکس مثبت دلتا اکس قیمت وزه کوم منفی اف اکس تابع یعنی منفی دوه اکس مخرج هم دلتا اکس. اف زبر د اکس مساوي کیږي زده کوونکو لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي صفر په لور باندې، دغه ناحیه د دوه ضدې ناحیې کې تقریبا ضربه همه چې مساوي کیږي زده کوونکو دې ناحیې کې دوه ضربه اکس په ټول قوس کې زده کوونکو ضربه همه دوه ضربه اکس دوه اکس کیږي مثبت دوه ضربه دلتا اکس دوه دلتا اکس منفي دوه اکس هم په څنګ کې لري مخرج دلتا اکس. زده کوونکو سوال بیا هم ادامه لري په دې ناحیې کې، سوال ته ادامه ورکو. سوال ته بیا هم زده کوونکو ادامه ورکو. اف زبر د اکس یا هم موږ وایو چې مساوي ده په لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي څه شي په لور باندې صفر په لور باندې مثبت دوه اکس او منفي دوه اکس د یو بل سره بیا یو دوه دلتا اکس پر دوه دلتا اکس پر دلتا اکس پاتې دي. زده کوونکو خی دغه ناحیه وایم چې دلتا اکس د دلتا اکس سره ځي صرف دوه پاتې کیږي. خی اف زبر د اکس مساوي شو په دوه باندې د دې تابع مشتق پلاس راغی دوه. تاسو ګورئ زده کوونکو د تاسو په کتاب کې هم عیناً په همدې ترتیب باندې کارول شوی ده مثال. هیله مندم تاسو په دې مثال باندې پوه شوي اوسیږئ او په دې ناحیې کې تاسو ته هم دغه مشتق ما په لاس راوړه. قدرمن لیدونکو دې ناحیې کې د بل مثال په لور باندې هم ځو تر څو تاسو هم دغه رابطه په ډېره خو عملي ډول باندې زده کړئ، هم په دې ناحیې کې قیمت ګذاري په بیا هم زموږ ملتیا وکړئ دغه مثال کاروومه. هیله مندم تاسو په دې مثال کې مشکل ونه لرئ. زده کوونکو دې ناحیې کې ستاسو د کتاب بل مثال دی اف اکس مساوي کیږي په اکس مکعب باندې. تابع ده زده کوونکو دې ناحیې کې اف اکس مساوي کیږي په اکس مکعب باندې. موږ د دې تابع موږ ته ویلي وای تاسو د دې تابع مشتق په لاس راوړئ. موږ د تابع مشتق بیا هم په لاس راوړو عیناً په هماغه طریقه چې موږ مخکې کارولې وه. اف زبر د اکس په دې ناحیې کې مساوي کیږي لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي صفر ته اف اکس مثبت دلتا اکس منفی اف اکس پر دلتا اکس. دا هغه رابطه وه زده کوونکو چې ما تاسو ته د تزاید د تابع څخه یا وای مساوي کیږي په اف اکس تابع څخه تاسو ته ثبوت کړه. نو هیله مندم زده کوونکو په همدې ویډیو کې تاسو ثبوت زده کړی وي. بیا هم زده کوونکو سوال ادامه لري. مساوي لیکم اف زبر د اکس مساوي کیږي لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي صفر ته اف اکس پر ځای زده کوونکو دا ځل لیکم اکس مقابل رو په تابع کې. خی زه د زده کوونکو دې ناحیې کې د اي مثبت بي کل مکعب دې ناحیې کې که چیرته ما په دې ترتیب باندې زده کوونکو یو مطابقت درلودی ما په مطابقتونو کې ویلي چې زه چې کله دې مطابقت ته انکشاف ورکوم لیکم چې مساوي اي مکعب مثبت توان ضرب ضریب درې ای مربع بی مثبت دوه درې شپږ شپږ تقسیم د دوه درې کیږي درې ای مربع درې ای بی مربع مثبت بی مکعب. په دې ترتیب باندې زه دې مطابقت ته انکشاف ورکوم. همدې ډول باندې زده کوونکو زه ای اکس مثبت دلتا اکس ته هم انکشاف ورکوم. خی لیکم په دې ناحیې کې چې په تابع کې اکس مثبت دلتا اکس کل مکعب منفی اف اکس تابع منفی اکس مکعب مخرج دلتا اکس. اف زبر د اکس مساوي کیږي په لیمټ چې دلتا اکس تقرب کوي صفر ته خی اکس دغه زده کوونکو اکس مثبت دلتا اکس د ای مثبت بی کل مکعب په شکل باندې انکشاف ورکوم. خی لومړی لیکم چې اکس مکعب مثبت درې دانې د اول حد مربع اکس مربع دلتا اکس مثبت
دو دري شباك شباك تقسيم دو بيا هم دري اي دلتا اكس مربع مثبت دلتا اكس مكعب دلتا اكس مكعب منفي اكس مكعب لزان سر لرو جزو منغ اصل تابع تشكيل اولا مخرج بيا هم دلتا اكس زدکونکو هیله من دیم تر دې دمه پورې تاسې پوه شوي اوسئ. نو زدکونکو سوال دې نه کې دمه لري اف زبر د اکس مساوي کېږي په لیمټ چې دلته اکس تقرب وکړي صفر ته. خی لیکم زدکونکو په صورت کې دلته اکس مشترک نیسم. دلته اکس خی که چېرته زه په دې نه کې دلته اکس مشترک ونیسم، درې اکس مربع د اول حد نه پاتې کېږي مثبت، دویم حد نه درې ای نزده کم کو دری اکس دلتا اکس پاتی کی گی دری اکس دلتا اکس او دو دیبل حد نزده کم کو سر دلتا اکس مرابع پاتی کی گی مثبت دلتا اکس مرابع پر دلتا اکس خیلی داغ نهی ازده کم کو و همچی دلتا اکس دلتا اکس سرازی مستقیم رو البانی تقرب بزده کم خیلی اف زبر ده اکس مساوی کی گی دینه لیمیت چې زده کوونکو د لیمیت نه تیریږو چون تقارب به زده کوو درې اکس مربع مثبت درې اکس په خپله دلتا اکس پر ځای باندې زه صفر قیمت به زده کوم ځکه دلتا اکس تقارب صفر ته کړی جمع صفر مربع په نتیجه کې زده کوونکو لیکم چې اف زبر د اکس مساوي ده درې اکس مربع په خپله درې ضربه زده کوونکو درې اکس ضرب صفر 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 مربع صفر خی درې اکس مربع د دې مثال ځواب سو. زده کوونکو تاسو دغه مثال وګورئ اجزا یې په دې نحې کې مطابقت ته انکشاف ورکړئ. نور هم په څه ترتیب ما تاسو دغه مثال کار کړو. هیله من دم تاسو یو څه شی زده کړي. هی قدرمن لیدونکو تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم او تاسو ته بیا هم د مشتق تعریف په هندسي تعبیر کې وایم تاسو تر هغې دمه پورې په لویه بخښنه کې مهربانه الله باندې سپارم. خو مخکې د دې نه چې زده کوونکو زه تاسو څخه خدای پاماني وکړمه غواړم په دې نه کې درېیم مثال پاتې دی او پوښتنې پاتې دي. دغه ستاسو کورنۍ دنده عینني د تزاید د تابع او د تابع د مشتق په اساس باندې کاروئ او ماته په کومنټونو کې رالیږئ. خیر تر بیا دمه پورې ښې چارې ولرئ. الله پاماني.